In this video we will be talking about the reading and detail. PTE ټول sections کې reading د ټولو نه زیات challenging او logical دی. په دې کې به زمونږ دا knowledge جج کیږي چې آیا مونږ کم تیر وخت د سکول یا کالج لایف چې تیر کړی دی په دې کې مونږ reading سره ټچ پاتې شوي یو که نه یو، مونږ sentence پیژندې شو که نه شو، مونږ په ګرامټیکل لحاظ سره په هر لحاظ سره یو sentence انالایز کولی شو که نه شو، آیا مونږ دا پریډکټ کولی شو که نه چې دې ورډ پسې مونږ کم ورډ پکار دی. نو دا د PTE نور سیکشن په لحاظ سره لږ زیات چیلنجینګ دی او لاجیکل دی. نو دې ډیر زیات غټ خیال ساتئ د دې ریډینګ، ځکه چې دا زمونږ ډیر زیات میکزیمم سکور زمونږ د دې نه جوړیږي. نو پکار دی چې مونږ ریډینګ لایټ وانلو بلکې ښه پریپیر ورله لړ شو او مونږ کم ټیپس اینډ ټریکس چې دي هغه په ذهن کې کیدو چې زمونږ ریډینګ کې بیا سکور خراب. نو ناظرین ریډینګ بیا فردر مور په 5 پارټس کې ډیوایډ شوی دی، په کم کې د ټول نه اولنی چې زموږ سره دی fill in the blank. په دې fill in the blank کې به زمونږ د reading and writing skill assist کیږي. په دې کې به مونږ ته یو ټیکسټ افیر شي کم کې چې بس word missing وي. نو مونږ له پکار دی چې select the most appropriate word from the drop down list. په دې ګیپ کې به زموږ سره یو لیست وي، په هغې کې به زموږ سره 4 words وي. نو چې کم پکې د ټولو نه زیات کوالفیټ کیږي په دې ګیپ کې، نو چې هغه پکې مونږ select کو. اوس مونږ راځو چې د دې کوېشن لپاره زموږ سره څه ټیپس اینډ ټریکس دي. نو مونږ له اول دا پکار دی چې understand the meaning of the whole text to identify the correct option. Looking at the surrounding context will help you. په دې کې ناظرین دا پکار دی چې مونږ دا کم ریډینګ دی، دا کم پیسج چې مونږ له راکړی دی چې دا مونږ ټول وګورو، چې دا مونږ یو پیر دی له یو ریډ ورکو، نو مونږ ته به اندازه وشي چې آیا دا ورډ په دې ځای کې مناسب پټ کیږي. نو this will help us in this section. ورپسې کم سیکشن چې دی هغې ته مونږ وایو ملټیپل چوایس ملټیپل انسر. ناظرین په دې کوېشن کې به مونږ ته یو پیسج افیر شي، مونږ به هغه پیسج په صحیح طریقه سره ریډ کو. افټر ریډینګ دیټ پیسج نو بیا به مونږ سره یو کوېشن وي، هغه کوېشن چې وي هغه به مونږ ځان پوه کو او بیا به زموږ سره 4 اپشنز وي. نو دا یا خبره یاد ساتئ چې مور دین 1 ریسپانس به کریکټ وي. مطلب دا دی چې دې خبرې انسر 1 یو خبره هم کېدی شي، 2 هم کېدی شي، 3 هم کېدی شي او ایون 4 خبرې هم کېدی شي، ایون دا 4 اپشنز هم ټیک کېدی شي. نو دا خبره ذهن کې یاد ساتئ چې مور دین 1 ریسپانس به زموږ سره سوي کریکټ وي. نو مونږ په دې پیسج باندې ځان صحیح پوه کو چې دغه پیسج مونږ وکړو، نو دغه پیسج به په خپل ذهن کې کیدو او بیا به دغه کوېشن انسر ورکو اکارډینګ ټو د پیسج. نو د دې کوېشن انسر به مونږ هله ټیک ورکولی شو که پرس که مونږ په دې مخکینی پیسج باندې ځان صحیح پوه کړی وي. نو په دې کې زمونږ هم مین خبره چې دا هغه ریډینګ اسیس کیږي. اوس راځو چې هاو دس کوېشن از scored. نو your response of multiple choice multiple answer is judged on your ability to analyze, interpret and evaluate a short reading text on academic subject. نو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې موږ ته به یو پیسج افیر شي، هغه پیسج به موږ ریډ کو او د هغې سره به بیا موږ د یو کوېشن انسرز ورکو. خو دا خبره به یاد ساتو چې د دې کوېشن انسرز مور دین 1 کېدی شي. نو په دې کې خو دا خبره یاد ساتئ چې دې کې دا خبره یاد ساتئ که فرض که تاسو ټول اپشن سلیکټ کړئ د دې وجې نه چې ځکه چې تاسو له یو هم نه درځي، نو تاسو ته نیګیټیو مارکس هم میلاویدی شي کم چې به زمونږ نور سکور افیکټ کوي. نو هم هغه اپشن سلیکټ کوئ کم چې تاسو دا خیال وي چې دا ټیک دی. ټول اپشنز مه سلیکټ کوئ، بس هغه سلیکټ کوئ چې کم تاسو ته بیسټ لګي، تاسو ته کریکټ لګي. په 3م نمبر بیا زموږ سره دی ریارډر پیراګراف. several boxes appear on the screen in a random order. Put the text boxes in the correct order. زموږ سره به یو پیراګراف راکړی وي، هغه به داسې ګډ وډ کړی وي، رینډم order کې به هغه پیراګراف ایښی وي. نو موږ له به پکار وي چې دا پیراګراف مونږ په صحیح اوریجنل order کې دوباره ولیکو. په دې کې زمونږ کوم مین سکل چې اساس کیږي په هغې کې د ریډینګ زمونږ مینلی ریډینګ اساس کیږي. اوس راځو چې how to answer this question. نو you need to restore the original order of the text by selecting text box and dragging them across the screen. How this question is scored. Your response is judged on your ability to understand the organization of academic text. په دې کې به زمونږ دا جج کیږي چې آیا مونږ دا کم پیراګراف ته دا دوباره ارګنایز کولی شو که نه، آیا زمونږ دومره ابیلیټي شته چې مونږ دا پیراګراف دوباره ارګنایز کو په خپل اوریجنل حالت کې وګورو. نو دې کوېشن هینډل کول لپاره زموږ سره پکار دي چې ریډ آل د باکسز ټو انډرسټینډ د مین آیډیا. مونږ له پکار دي چې دا ټول باکسز ریډ کو، نو مونږ ته به سم مین آیډیا راشي چې ښه دا پیراګراف دې باره کې دی. نو
بیا به پکې بل موږ څه وکړو چې نوټ د کی ورډز په دې کې به موږ دا کی ورډز نوټس کوو چې آیا دې کې د څه شي په باره کې خبره شوې ده. بیا به د ټول نه اولنی کار چې دی ګران کار په دې کې څه دی چې په دې کې به موږ هغه ټافیک سنټنس وګورو کوم چې به انډیپندنت وي. یو پیراګراف چې کله هم لیکلی شوی وي نو په هغې کې اول د ټافیک کوم مین سنټنس وي هغه وي، بیا په هغه پسې ورپسې ریلیټډ ټو د ډیټ اوریجنل سنټنس نور لیکل شوی وي. نو که فرض که موږ دغه مین سنټنس وپېژنو او هغه په اولني ځای کې کیدو نو موږ به بیا وروسته سنټنس آیډنټیفای کول اسان شي. د دې کوېسچن د کولو دپاره به تاسو سره یو ماوس وي، په هغې ماوس باندې تاسو یو سنټنس کلیک کوئ او داسې هغې طرف ته د سکرین دی بل سایډ ته بوځئ. په کریکټ آرډر کې تاسو دا سنټنس داسې ارینج کولی شئ. اوس په فورت نمبر زموږ سره نور فل ان د بلینکس دي. په کوم کې چې به موږ سره یو پیسج وي په هغې کې به میسنګ ورډز وي او لاندې به زموږ سره آپشنز وي، ډېر شي آپشن به وي. نو موږ له پکار دی چې یو کریکټ آپشن ډریګ کو او بویزو په خپل ځای کې فټ کو. په دې کوېسچن کې هم زمونږ ریډینګ چې دی دا اسیس کیږي. اوس راځو چې دا کوېسچن څنګه سکور کیږي. نو fill in the blanks is judged on your ability to use the context and grammatical uses to identify words that complete the reading text. په دې سیکشن کې به زمونږ ګرامر هیلپ کوي چې آیا په دې ورډ پسې کم ورډ پکار دی. نو که فرض که زمونږ ګرامټیکل سټرانګ و، زمونږ ګرامر ټیک و، نو موږ به صحیح ورډ انتخاب کولی شو. د دې کوېسچن کول لپاره خو اولنی ټیپس دا دی چې think about the word that you often see or hear together. تاسو داسې آپشن په دې ګیپ کې سلیکټ کوئ کم چې د دې سره تاسو ډیر زیات یا اوریدلی وي یا یو لیدلی وي، کم چې د دې سره یو شانتي ښکاري، ښکلی مینینګ ورکوي او د سنټنس هغه مینینګ فی نه خرابېږي. بل کوم مین ټیپس چې دی نو هغه دی یوز د نالج آف ګرامر to correct the words. نو په دې کې آی تھنک چې ګرامر د سړي ډیر زیات هیلپ کوي. که فرض که تا ته پته وي چې په دې سنټنس پسې سینګولر ناون راځي که فلورل راځي، په دې پسې آی ان جی ول راځي، دا کم سنټنس دی. که فرض که ستا په دې باندې کمانډ اصل وي نو دا تا ته ډیر زیات ایزي دی، دا سیکشن بیا تا ته ډیر زیات ایزي دی. اوس په ریډینګ کې مونږ د ټولو نه لاست کم چې راځو هغې ته مونږ وایو ملټیپل چایس سنګل انسر. ناظرین دا هم د هغې ملټیپل چایس ملټیپل انسر په شانتي دی، بٹ دلته به مونږ څه کوو صرف سنګل اپشن به سلیکټ کوو. هلته به مونږ مور دین ون اپشن او دلته به صرف سنګل اپشن وي. په دې کې به هم مونږ ته یو پیسج راشي، هغه پیسج به مونږ ریډ کو، بیا به په دې پیسج پسې ورپسې مونږ ته یو کوېسچن راشي، نو هغه کوېسچن باندې به مونږ ځان پوه کړو او کیپینګ دیټ پیسج ان مایند مونږ به بیا د دغې کوېسچن انسر ورکوو. خو دا خبره یاد ساتئ چې دلته به صرف یو ریسپانس ټیک، صرف یو اپشن ټیک کول پکار دي، نو هغه به تاسو ټیک کوئ چې کوم تاسو ته ټول نه ښکلی کریکټ لګي. په دې کې هم زمونږ ریډینګ سکل چې دی دا اسیس کیږي. اوس راځو چې how to answer this question. نو هغه ما تاسو ته already وی چې اول پیسج ریډ کړئ، بیا کوېسچن ریډ کړئ او بیا هغه آپشن سلیکټ کړئ چې کوم تاسو ته ټول نه ښکلی ښکاري. او په دې کې هم ټپس اینډ ټریکس دا دی چې پیسج په صحیح طریقه ریډ کړئ او بل دا چې کی ورډ په ذهن کې یاد ساتئ. Your response of a multiple choice single answer is judged on your ability to analyze, interpret and evaluate a short reading a text on academic subject. I hope چې تاسو ته به overall یو مین آیډیا میلاو شوي وي چې په پی ټي ای کې زموږ سره ریډینګ څنګه راځي. که بیا هم تاسو ته څه کنفیوژن وي نو تاسو زمانه کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. I will try my level best to answer your questions. بل دا چې ریډینګ کې دومره خاص ډیر ټپس اینډ ټریکس نه وي ځکه چې دا ستا نالج باندې ډیپینډ. اوس که سپیکینګ وي یا ریډ الاؤډ ډسکرایب ایمیج په هغې کې سړی ټمپلیټ یوز کړي یا خپل پرونانسیشن دغ کړي یا پکې څه ورډ سکیپ کړي، نو په دې کې هغه نه کېږي. په دې کې به ټو د فایند بس کریکټ آپشن ته پوټ کې او هغه به ته هله کولی شي چې کله ستا ریډینګ باندې کمانډ وي. سو دس واز آل اباؤټ د ریډینګ. بس نن دپاره دومره، میلاویږو به نیکسټ ویډیو کې. تر هغه پورې الله حافظ.